د مومندو خو ډیر زیات پسمنده تحصیل دی. دلته زمونږ نن یو مشر چې کوم د قومي وطن پارټۍ دی د صوبایي په سطح باندې هغه راغلی دی. خو د دوی نه مونږ دا پوښتنه کوو چې کم زمونږ کم وخت کې زمونږ عضلات هم کېدلي هغه وخت کې مونږ سره ډېرې زیاتې وعدې شوې وي، نو د هغې والي سره دوی څه وایي راتلونکي د دوی څه مشن دی، څه پالیسي دی د قبایلي ضلعو دپاره، نو د دوی نه پوښتنه کوو. سوال بکو پدی طور مانی کله چې د عام کې زرو زمونږ دا تمه و چې را قبایل او تبا مجبور پیدا شي، دلته هم ترقی راشي، دلته هم د مسایلو حل کیږي، دلته کې به روغونه جوړیږي، سکولونه به جوړیږي، صحت سہولتونه به ملاویږي، د سکلو اوبو سہولتونه به ملاویږي، روزګار به خلکو ته ملاویږي، یو سلسله به روانه شي او دا د قومي دائرې کې به دا علاقه هم شامل شي. خو بدقسمت ہے نا چې هغه وخت سره چې کومې وعدی وشوې، خصوصا زه به دا ووایم چې این ایف سی اوارډ نه سل ارب روپو د هر کال ورکولو خبره وه چې دا به د قبایلي اضلاع د ترقۍ لپاره استعمالیږي. اوسه پورې درې کاله تیر شو، سل ارب روپۍ نه دي ملو شوې، درې واړه کاله چې دي د کمې پیسې مفت شوي دي، او هغه پوره پیسې چې دي هغه نه دي ورکړی شوي، او چې کمې ملو شوي هم دي نو هغه هم هغه شان چې لګېدلي نه دي چې مونږ دا وویل چې د قبایلو مسایل حل شوي دي. بیا اوسره اوسره نور چې کوم سہولتونو چې کوم اقداماتو چې صوبایي حکومت ته چټولو، خصوصاً د ایڈمنسٹریٹو اسٹیپس چې دلته کې نورې دفترې جوړولو، نور سہولیات ورکولو، لائن ڈپارٹمنٹس جوړولو، هغه شی هم موږ ته اوسه پورې ښکاره شوی نه دی. اوسه پورې د قصدارو د پولیسو والا هغه مسله هم هغه شانتې کلیر شوې نه ده، او پوره هغه مسله حل شوې نه ده. دغه شانتې د اختیاراتو تقسیم چې دی هغه هغه شانتې نه دي شوې. نو په دې دغه معنی مونږ دا ګڼو چې را زمونږ قبایلي وروڼه چې دي هغه مایوسه کېږي لګیا دي را سره، او دا یو ښه د دې ښه تاثر به نه وي، او د دې به ډېر نقصان وي. دغې لپاره مونږ نن دلته پروګرام کې هم دغه آواز ونیو چپ کړو چې په کار شي دا وعدې دې سر ته اور رسولی شي. زمونږ د قومي وطن پارټۍ خپل دا دغه دی چې آینده کله مونږ ته موقع ملو شوه د قبایلي اضلاع لپاره به خصوصي پیکیج به دغه کوو به، او دلته کې کم لائن ډپارټمنټس دي، کم ایڈمنسٹریټیو سټیپس دي، دام به اوچتو، او سره دلته کې د دې خلکو لا روزګار به هم ورکوو، ترقی به هم دلته کې راولو چې دا علاقې چې دي دا آباد شي، او دوی هم د پېښور په شان او د نورو ښاریو په شان چې دي چې هغه سلګتونه دلته کې د دې خلکو ته ملو شي. مشره لکه څنګه چې تاسو ویلي یقینا درې کاله پوره شو، خو کومې وعدې چې شوې تر دې دمه پورې هم نه ده پوره شوې. آیا تاسو یو پی ډی ایم جماعت کې میستئ؟ نور سیاسي ګوندونه چې کوم تاسو دي په حکومت څه پرېشر غورځولی شي چې هغه د قبایلي علاقو د خلکو دا مسلې حل دي؟ کې ګورې دا مونږ چې بار بار رزو محمد جن صاحب کی دعوت پروگرامونه کو د تکي دغه کو دام یو आवाज وشه ټول دی، او یو اویرنس پیدا کوي. موږ په دې معنی مخکې یو اول پارټیز کانفرنس کړو، او په هغه کې ټولې پارټۍ باندې جمع کړې وي، او دا طالب هم کړو چې یاره دې معنی عمل پکار دی. زمونږ اوس بیا مې اراده ده چې ټولې پارټۍ به راغونډو، او یو آواز چې دی هغه حکومت ته دغه کوو چې بای دې طرف ته توجه ورکړي. دا زمونږ وروڼه چې دي د دې مسایل چې حل شي نو الله به موږ مطمئن کړي. یو سوال جی اخیری کو چې کم دلته ضلع مومند کې مومندیم جوړیږي، بلکې د چارسبی او د مومند په سنگم باندې دی، نو هغې کې چې کم خلک دي ډېرې زیاتې خلک ګیلې کوي، د هغې اوسه پر متاثرین کم پیسې نه دي ملاو شوي، مقامي خلکو ته روزګار هم نه ملاویږي، هر وخت پکې تنازی شوي، بیا والې سره جی سوال دی؟ بالکل صحیح خبره تاسو وکړه. مومند ډیم کوپورې نو په وینا خو یو سل او شپېته ارب روپو نه زیات پروجیکټ دی، او ډېر لوی پروجیکټ دی، او دې نه تقریبا 200 میگا واټو بجلی به پیدا کیږي. خو د داسې دې مجبې چې هغه ځای چې کومې خورې باندې جوړېږي د هغه ځای خلکو ته فایده ونه رسوي، بیا د هغې مجبې څه فایده شي؟ مونږ نه دا ګڼو چې اول خو په کار دی چې کم ځمکه پکې راغلې ده چې د هغې معاوضه چې دی د هغې صحیح قیمت پرې ورکړی شي، او منصفانه طریقې سره چې هغې کې همدا اوس پورې کم شوي دي، او کم طریقې سره بعضې خلکو ته ورکړی کېږي، بعضو ته نه ورکړی کېږي، دا شی ته وباسل لازمي دي. بیا اوسره اوسره چې د لوکل خلکو ته روزګار
دغه پکې ملوشي کاغه ټیکنیکل نه نو کم اس کم دا لاندې دغه چې دی دا دا ټول پکار شي لوکل خلکو ته روزګار ملوشي او بیا اوسره چې کله دا ډیم مکمل شي زمونږ به دا مطالبه چې اول د دې بجلی شي دا هغه مومن ضلع ته ملوشي او بیا دا هغې نه پسته چې دی د نورو ضلعو ته د هغې دغه کېږي نو دا د هغې به یو فایده د دې ځې خلکو ته ورسېږي او د دې ځې ولس ته ورسېږي.